डबल हाँ, टेम्पो कर पिशावर यार। किंग, वो पिशावर किंग पेशंदे या बेबो। डबल टेम्पो का दोखा इब्राहिम में डबल टेम्पो का यार। गाइस एवरीवन वल्ला जमु कोडेर वक्त है मना पानी दे टोल डबल टेप कोई दोस्तानो वादो वसरो का बवाला वादो वसरो के तरफ को लाइन टोल डबल टेप कोई दोस्तानो फवादे जखो बे तासर कम फवादे तासर ब बदला कोयम मा जरा बदलक मो अरोर गोरे दे रोहानिम मा मे खुला टा कूड़ी दिला दी खूब बशे टोल डबल टेप कोई गुलचाह दा गलत खबर रहता कवि गाइस एवरीवन डबल टेप बचाहत दे गलत खबर रहता हुआ है इतनी माता गोड़ो की इस तशे रे रामी खा स्पिन ते तले रे दाने शिशु दाने साबन ना आने का ये वो खुला चीज़ ना वो अरे यो गुलचाहत दा सूप दे दा सूप दी रोर मी दे रोर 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 ना फवादे ने खुद रे ने कहा सौ रुपया बस गये कौन मगर डबल टेप गया رور می دے رو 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 وہ چاغت تا وہ ٹائی ڈی واغا سشوا اگا ٹائی ڈی کری لائیو بینڈ شوی دی منا لکانو حالا دا زکا خود سر کسان کم دی زمین چی سنگا چل لی ایوری ون نا بس کی دیار را بس کا ہو سو دو خاڑا بلتے مو کر دو خاڑا بلتے مو کر دو خاڑا بلتے مو کر دو ریپوسٹ ہوں گا دو ہوئی ہو دے والا کام بلتے مالا با یو سو یورو رو لے گی تو خو مالدار ایزا بدلے کودو زمایو مرګره کولاول شي والله هاو هیکر دے هیکر گیمور وای دے هیکرانو نه مساحتا نو هغه دل کولاوی کنه پر نه اخی کنه کول چاغه دا نا نا لشه ما نه سو کال مهنت ته غلال چا زای نه کی خ خ خ بیا صحیح شو اسه کړه دا بازار کې دې کړي تا کار کړه کړه زینې دې کړي په ګلچاغت خلکو ډزې کړي دي کنه تاسو ته که څومره ځکه برمانه ډزې شي ګلچاغت ور بیر کړي ډزې کړي ډېر سل ډېر سل مرګ نه سونه بد شي وي ما مرګ نه نه را یې رې سره په تاسو څنګه خبرې کوي یا رئی اینا خود یه بی خوباس دا یارول چی دا دس یارولی زمم تا یارم لاره که وطن هست دیمه بس ما یاره چی بده خند درا کنو ما آو تو ما یاره بیزو می تیازی دنو نمی واتی کمو ترکی کنو پای ترک کی میں تا کڑی وی جابی را لطولی لڑلی وی را خود یه بی خوباسا بایز کسان پوادی پوادی کنی می تیازی ہوگی مانی پر کلا کیا وادا ہوگی یار ته نور دې کله په جناست په غلط روډ ورلم دا ولي فقان دا نه نه وتی کده دې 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 دا سپین دا دا په واده څنګه په کې دې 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 کړې وي تمشا ما ما په واده پر تو کې دې دې دا ما په په موټر سایکل نه ستو ګل چا غته دا لاندې لک نه رې پر بلا وانه تمه دې څه کوي ترجمة